بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جران دوستانو. جران دوستانو امید ده چه طول جوڑ او روغ است. خیا جران دوستانو نن پا کتاب کې د چلورم درس نه یو بله حصه درس وایو چې و شروع کو. گوره دوستانو پا دغه باندې خو په یه گئی پاس هورن لیزن شرائبن نو دلتا د سیڑی درس لرو و زدا د سیڑی درس در تک دمه گورو چه دات سوایی او بیا دغه نه بعد با بیا او گورو چه چه کیگی مثلا Seite 57, Aufgabe 4. Hören Sie Ä, Ö oder Ü? Ergänzen Sie. Schüssel. Wäscht. Gemüse. Äpfel. Küche. Länder. Für. ښه دوستانو لکه څنګه په بخښنې سره لکه څنګه م چې واورېده چې دلته مثلا اول خو د صفحې نوم واخیست چې مثال او بیا پس دغه نه دلته د دغه هغه په باره کې وویل چې مثال څلورم تمرین ده په دغه څلورم درس کې دا ګورئ دوستانو دغه رنګ بدل شو مخکې دلته دا رنګ بل یو شی و خو خیر برحال ویل چې هورنځي یعنی واورئ تاسې ای او ده یعنی او ده یعنی مطلب یا او یعنی چې دغه حروف دغه سپیل ارګنسنځي یعنی کامله یې کوئ تاسې چې شی کامله کوئ ګورئ دوستانو دغه منځ کې چې دغه یو حروف لیکل شوی یعنی دا خالي و دا ما تیار آمده ولیکل چې مثال وخت هم زیات ځای نه شي دا م په همدغو څو درسونو کې څو پیرې تکرار شو چې شپولې ویشت او ګیموزې اپفل او کوخې لنده فور شپېت نو دوستانو چې دا امیدوار یم چې تاسې په معنا باندې پوهیږئ ځکه چې دا څو پیرې تکرار شوې خو د کتاب درس ده ځکه وایو یا د دې نه مخکې اوس ګورو چې مثال دلته څه وایي ته ودرېږه زه در لږ پورته کړم ښه په دې ځای کې وایي چې اونته شترایخن زی دس ریختیګه ورت اونت شرایبن زی یعنی څه مثلا وایي اونته شترایخن لکه دغسې خط لاندې د جملو لاندې کش کوي زی یعنی تاسې دس ریختیګه یعنی د دې رښتیا یا صحیح جملو لاندې صحیح ورت یعنی جملې لاندې اون یعنی مطلب او شرایبن یعنی ولیکئ زی یعنی تاسې یعنی لکه دغه ځایونه خالي و په دې ځای کې ولیکئ نو دوستانو ما درته تیار لیکلی دي دا کوم یو چې دغلته لیکل شوی مثلا دغه او تودرګه د رښتیا د بخښنې سره چې د دې وړاندې مې دغه هغه مې دا خطونه مې نه دي کش کړي تودرګه دوستانو چې د دې وړاندې باید ما خطونه تیار کش کړي وای خو خیر بهرحال اوس به یې کش کړم او نه دلته چې د لنده صحیح ده چې وایي کوم یو صحیح دي ښه اونته شترایخن یعنی د دې وړاندې خط کش کړي چې دلته شپوله صحیح ده مثلا دلته بیکرن صحیح ده چې دلته دا ښځه ده او دلته څوالف صحیح ده او دلته په دې ځای کې کوخې او په دې ځای کې منخن دوستانو لکه څنګه چې پوهیږئ په هغه کې المان کې کوم ځای کوم ښار ده که چېرې ده منخن به نومیږي خو خدای زما نه ده لیدلی بهرحال نور امیدوارم دوستانو په دې باندې پوهیږئ چې اوس دلته د سیړۍ درس لرو او په دې کې وایي تاسې دا وګورئ چې آیا دا صحیح دي او که نه اوس غوږ ونیسئ زه تاسو ته سیړۍ ږدم Seite 57, Aufgabe 6. Hören Sie jetzt. Ist alles richtig? Gemüse. Nät. Länder. Spüle. Bäckerin. 12. Küche. München. نو دوستانو لکه څنګه م چې وکتل چې اوله کې ویل چې تاسې تلاندې خط کش کوئ بیا مثال خبرې ختم کش کړئ نور خو دوستانو په معنا باندې پوهیږئ او کوم دوستان چې نه پوهیږي مثال څه به ووایم خو خیر ورکې که ګیموزې پوهیږئ چې مثال خبرې هغه ده
سبزي تاوي نت يعني مثلا غطا ويدا مهربانة يا غطا دا مثلا هو مهربانة يا يو خن غطا او مثلا يو خسري تا مثلا بيستو زرنت يعني تردير خسارة مثلا يا خي خي لندا يعني ملكونا شبولة يعني دكا سوبريمنتلو زي مثلا بيكرن يعني غدا دا كيك بازا يعني خزا يا نانبايا زولف يعني دولاس كوخي يعني اشبسخانة منشن يعني مثلا ألمان كي كم خاردة دغ نم منشن دا نمدارن دوستان بوشيوي دا خاص دوغو دوستان دا بارا چكم يو شاتاني ويدوغاني ني كتلي مخي مثال غوري خي که په دې ځای کې چې لکه څنګه مې چې ویډیو هغه سیډي مې درته کېښوده چې ویل هورن یتست یعنی واورئ تاسې اوس ایس الز ریښتیک یعنی ټول صحیح دي نو لکه څنګه مې چې واورېده امیدوارم دوستانو پوه شوي دغه نسخه ښکته راځو چې دلته ښکته څه وایي یا په دې ځای کې وایو لیزنسي دین ټیکست دوستان دا خط چې د مونږ تاسې په مخکېنیو ویډیوګانو کې ویلی ده خو خیر بهرحال په دې ځای کې درته یوارې بیا تکراروم ځکه چې د کتاب هغه ده کتاب وایي وی وایي نو یوارې وایو ښه علی صالحی حت وی ده اربت یعنی علی صالحی کوم کس نوم چې لکه په مخکېنۍ ویډیو کې هم شته ده حت یعنی لری یعنی کار کوي لری ویده یعنی بیا اربت یعنی کار یعنی علی صالحی بیا کار کوي فیرکافت اوبست اون گموزه هغه خرڅوي میوه او سبزي هویته گیت ماریا نن زی ماریا این کوفن یعنی د خریدارۍ پسې دلته وایي چې ماریا کومت شپیت ماریا راغله ناوخته یا وروسته راغله دا زند نوا نوخ زیکس بنانن دا زند یعنی دلته ټول نوا یعنی صرف نوخ یعنی نور زیکس بنانن یعنی شپږ دانې کیلې فنف اپفل یعنی پنځه دانې مڼې څن کارتوفل یعنی لس دانې الوګان یا کچالو چوای بیرنن یعنی دوه دانې ناکه درای پاپریکا یعنی دوه دانې مرچ فیر چویبل نن څلور دانې پیاز زیکس آیا یعنی شپږ دانې اګۍ اوند اختوماتن او اته دانې ټماټر یا ترشک یا هم بانجان رومي چې یعنی داشینه پاتې دي ښه نو دلته څه وایي وایي هویته کوخت ماریا ګموزه یعنی نن ماریا بخښنې سره هویته کوخت زی ګموزه یعنی نن هغه پخې سبزي اون وخت اوب سلات او جوړې د میوه سلات امیدوارم دوستانو په دې باندې پوه شوي یا په دې ځای کې وایو چې اون تشترخن زی ښه اون مالن زی دی شویرګې ورته اندر تافل یعنی څه اون تشترخن لکه څنګه دغه سی خطونو لاندې جملو لاندې یو خط کش کوي لکه دې ته اون تشترخن وایي زی یعنی تاسې کش کوي مثلا اوند مالن زی او رسم یې کوي یا رنګه کوي زی یعنی تاسې د شویرګې یعنی شویرګن یعنی سخته ورته یعنی جملې اندر تافل یعنی په هغه باندې په تخته باندې لکه د په سم کې چې کومه تخته وي نو دغه یې معنا ده ښه نو امیدوارم دوستانو پوه شوي په دې ځای کې وایو چې ماخن زی دس بوخ څو یعنی تاسې دا خپل کتاب بند کوي بیا دلته وایو شرای بنزی ولیکئ تاسې دس دیکتات اندر هفت بخښنې سره ان ایر هفت یعنی ولیکئ په خپله کتابچه کې ښه نه نو تاسې ولیکئ په خپله کتابچه کې دیکتات دوستانو یا هغه ته وایي چې په یادو باندې یعنی په یادو باندې ولیکئ ښه امیدوارم دوستانو پوه شوي او دلته زیبن اون فنفتیک یعنی دا د صفحې شمېره ده او دا درس یا په دې صفحه کې هم دومره درس و دوستانو لکه مخکې نوې ویډیو کې مې ورته ویلي چې دا سیډیم وایي دا صفحه هم دوه دانې د سیډي درسونه لري نو دغه ده وګورئ چې دوه دانې د سیډي درسونه لري نو په دغه خاطر مې دا صفحه درته پرېښې وه بېله ښه دوستانو امیدوارم چې تاسې خپله فایده ترېنه واخلئ او د راتلونکي درسه پورې هم په پاک الله باندې سپارم فی الحال د الله په امان ښې چارې